مونږ د محبوب په ادا مرګ کوو مونږ د محبوب په ادا ژوند کوو ډېر ښه دی بصر صاحب دا یو څو شعرونه دي او بیا دا یو غزل دی چې پښتنو پیغلو د حیا په قلا دننه اوسئ پښتنو پیغلو د حیا په قلا دننه اوسئ د وخت سیلۍ د سیلانونه لوپټې غورځوي خدای زما د پلار نیکه هیواد کې دا څه کیږي دا میلمانه د کوربنونه لوپټې غورځوي راځئ ملګرو د هغې ارتقا مخه نیسو راځئ ملګرو د هغې ارتقا مخه نیسو نن چې زمونږ د ارتینونه لوپټې غورځوي او زمونږ سپېڅلو پرونو خویندو خو یوړې په سر زمونږ سپېڅلو پرونو خویندو خو یوړې په سر الوتې باد د نننونه لوپټې غورځوي او پښتنو پیغلو د حیا په قلا دننه اوسئ د وخت سیلۍ د سیلانونه لوپټې غورځوي ژوند کوو د چا په ښکلا ژوند کوو مونږ که ژوند کوو نو په دا ژوند کوو ژوند کوو د چا په ښکلا ژوند کوو مونږ که ژوند کوو نو په دا ژوند کوو ستا نه بغیر ژوند د عدیلې نه دی ستا تر څنګه څه بیش بها ژوند کوو مونږ مجرمان یو د پښتو په سر مه راکوه مونږ له سزا ژوند کوو شته مو د کردار په سپېڅلتیا باور مونږ به د هر چا نه سیوا ژوند کوو او مینه چې مو وکړه په ژوند پوه شو مینه چې مو وکړه په ژوند پوه شو مه راځه مرګیه اوس لا ژوند کوو مونږ د محبوب په ادا مرګ کوو مونږ د محبوب په ادا ژوند کوو ډېر ښه دی ذهن د بلوغ تر کوره ورسید ذهن د بلوغ تر کوره ورسید سو لکه منصور به خطا ژوند کوو او مونږ د ژوندون معنی هم زده کړله مونږ د ژوندون معنی هم زده کړله دا چې د شایق خوا په خوا ژوند کوو او ژوند کوو د چا په ښکلا ژوند کوو نو مونږ که ژوند کوو نو په دا ژوند کوو